اروپایی ټولنې د تعلیم میاشتې شپږمې نیټې ټاکنو ملاتړ لپاره 8 میلیون یورو ټاکنیزو کمیسیونونو سره مرسته کړې ده. کابل کې د ټولنې سفیر پیری مایدون د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو پراختیایي استازي سره د یو تړون لاسلیک سره د آزادو رڼو او ټول شموله ټاکنو ترسره کېدو باندې ټینګار کړی او هیله مندي ښیي چې ټاکنیز کمیسیونونه وکړی شي د شفافو ولسمشیزو ټاکنو ترسره کېدو سره ټاکنیزو کمیسیونونو باندې د خلکو اعتبار بیرته راوګرځوي. تمه کیږي چې دغه پیسې د ملګرو ملتونو د پراختیایي استازولۍ له لورې د ټاکنیزو کمیسیونونو فنی او تدارکاتي برخو کې ولګول شي. د ټاکنو اړوند کمیسیونونو سره د اروپایي ټولنې مالي مرسته، که څه هم ولسمشریزو ټاکنو ته 15 ورځې وخت پاتې دی، خو بیا هم اروپایي ټولنې د افغانستان د ټاکنو له خپلواک کمیسیون سره د 8 میلیونه یورو مرستې کولو اعلان وکړ. د اروپایي ټولنې سفیر دلته په کابل کې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د پراختیایي ادارې له استازي سره د یوې توافقنامې د لاسلیک کولو پر مهال ولسمشریزې ټاکنې د افغانستان لپاره مهمې بللې دي او هیله یې ښودلې ده چې د ټاکنو اړوند کمیسیونونه پر دې وتوانېږي چې د رڼو ټاکنو د ترسره کولو پر مټ پر کمیسیونونو باندې د خلکو باور زیات کړي. زه هیله لرم چې هغه 9.5 میلیونه افغانان چې د رای ورکولو په موخه نوم ثبتونه کړې ده، هغوی نر او ښځې ټول د راتلونکي شنبې په ورځ د رای تر صندوقونو پورې ولاړ شي او خپل د خوښې نومان ته رای ورکړي. موږ که څه هم ګواښونه درکوو، خو په عین وخت کې د افغانانو زړورتوب هم درکوو. موږ تیر کال په پارلماني ټاکنو کې د زیاتو خلکو د ګډون شاهدان وو. دا وار دا ټاکنې ډېرې زیاتې مهمې دي او زیات خلک باید ګډون وکړي. بلخوا بیا د ملګرو ملتونو د پراختیایي ادارې استازي د افغانستان د ټاکنو اړوند کمیسیونونو په مشرۍ د رڼو او عادلانه ټاکنو پر ترسره کیدلو باندې ټینګار کړی دی. موږ باور لرو چې په ټوله نړۍ او افغانستان کې د ډیموکرات نظام لپاره ټاکنې اړینې دي. دا پروسه باید د افغانانو په مشرۍ ترسره شي. موږ د رڼو آزاد او عادلانه ټاکنو په برخه کې د ټاکنو اړوندو کمیسیونونو ملاتړ کولو ته ژمن یو.